سلام وخت مو خیر له شمشاد څخه د 2 بجو یو ساعت خبري ټولګي ته خراغ لینن پنځمه د سلواغي یاد دل ویشتمه او د فبروري د میاشتې 14 نیټه ده په دې خبري ټولګه کې مو د هیواد سیمه او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو خو په سر کې هم پام وکړئ د څو مهمو خبرونو سره پکې ده موخایل افغان خزو وینجونو ملاتړ د جرمنی په افغانستان کې یو شمیر ځانګړي پرختي پروژې پیلوي ورستي ارقام خطرناک بولی د محل شپږ میلیون افغانان د خوړو خوندیتوب نه لري اسلامی امارت د سیمې د هیوادونو اندېښنې بې ځایه وبللې داعش ډلې جنګیالي په افغانستان کې نشته او ګاونډیان د خبرو ته راشي او د قطر او برېټانیا په منځګړیتوب د ایران او امریکا ترمنځ د بندیانو تبادلې په خبرو کې پرمختګ شوی خرغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم جرمنی وای غواړي چې په افغانستان کې یو شمیر ځانګړي پرختي پروژې له سره پیل کړي د جرمنی د اقتصادي او پرختي همکارۍ وزیر اسفینا شولزا ویلي د دغه پروژو په عملي کولو دوی کولای شي له خزو سره مرسته وکړي جرمنی ویلي تر هغه چې افغان خزي په پروژو کې کار کولای شي د غوی لومړنۍ خدمتونو تجمن دي ځکه په وینای په افغانستان کې د پروژې له خزو د ملاتړ په برخه کې مهمه دي یاد هیواد په افغانستان کې د خپل ځانګړو جو کار وروسته تر هغه وزنداو چې اسلامي امارت په کورنۍ او بهرنۍ موسو کې د خزو پر کار بندیز ولګاوه د اسلامي امارت د غفریکړي پراخ نړیوال خبرګونونه راو پرول او په خبرګون کې لسګونه موسسو خپل فعالیتونه ودرول د ملګر ملتونو د لوړپوړو پلاو افغانستان ته سفرونه وکړل او اسلامي امارت یې وغوښتل چې خپل وروستي پریکړي بیرته واخلي د افغانستان اقتصاد وزارت وایي د پاکستان اقتصادي کړکیچ به پر افغانستان اغیز ونکړي د اقتصاد وزارت وایي اسلامي امارات هڅه کوي چې د پاکستان اقتصادي ستونزې پر افغانستان منفي اغیز ونکړي د یاد وزارت مرستیال عبداللطیف نظری وایي په سیمه کې هر ډول سیاسي اقتصادي او امنیتي کړکیچ د افغانستان پر سیاسي او اقتصادي وضعیت منفي اغیز کولی شي خو سم مدیریت پلان جوړول او کره پالیسي د دې لامل شوی ده چې افغانستان د پاکستان په ګډون د ګاونډیو هیوادونو له اقتصادي ستونزو ډېر اغېزمن نشي په دې وروستیو کې په پاکستان کې د اقتصادي کړکیچ له امله د ډالر پر وړاندې د دغه هیواد د روپۍ ارزښت په بې ساري ډول راټیټ شوی او په یاد هیواد کې د توکو بیې هم په بې ساري ډول لوړ شوي دي د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره وایي افغانستان کې د خوړو خوندیتوب ته باید جدي پام وشي اوچا وایي په افغانستان کې د میلیونونه وګړي د خوړو خوندیتوب نه لري او اړتیا ده چې په دې تړاو بیړني اقدامات وشي یاد ادارې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې موږ ټول باید هغو شپږ میلیونه وګړو ته جدي پام وکړو چې د مهال په بیړنۍ کچه د خوړو له نه خوندیتوب سره مخ دي یاد اداره وایي د ارقام د خطر زنګ دی او په دې تړاو باید په تمه پاتې کېدو پر ځای باید اقدام وکړو د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې تېره ورځ ویلي وو چې روان 2023 کال په افغانستان کې 3.3 میلیونه وګړي مرستو ته اړ دي او زموږ شریکانو 3.2 میلیونه وګړو ته لومړیتوب ورکړی چې مرستې ورسوي خو دا کار هغه مهال شونی دی چې کافي اندازه مرستې موجودې وي ملګرو ملتونو په افغانستان کې د بشري مرستو لپاره د 4.6 میلیارد ډالرو مرستې غوښتنه کړې ده د پاکستان له زندانونو د 120 زیات نور افغانان آزاد شوي دي د بندي افغان کډوالو مدافع وکیل منیجا کاکړ وایي د کراچۍ او حیدرآباد له زندانونو له 120 زیات افغان کډوال 13 ورځ آزاد او بیرته افغانستان ته ولېږل شول د پښتون ژغورنې د غورځنګ غړي او د بندي افغان کډوالو مدافع وکیل منیجا کاکړ ویلي چې په کراچۍ کې بندي افغانان چشمیر شاوخوا زر تنه دي د ښځو او ماشومانو په ګډون له 120
زیات پرون بیرته افغانستان ته ولېږل شول. په تازه خوشې شوي افغان کنډوالو کې د پریګل بیبي په نوم هغه ښځه هم شامله ده چې خاوند یې د ډسمبر په لسمه د ناروغۍ له امله د پاکستان په زندان کې ومړ. منیژه کاکړ وایي لا هم کراچۍ په ګډون د سند ایالت په نورو برخو کې د افغانانو د نیولو لړۍ روانه ده. په کراچۍ کې افغان جنرال قونسل ویلي هڅې روانې دي چې د ایالت په زندانونو کې ټول افغان بندیان بیرته خپل هیواد ته ستانه کړي. بدخشان کې د بیځایه شویو ښځو لپاره ځانګړی سوداګریز مارکیټ جوړیږي. د یاد ولایت چارواکي وایي د دغه ولایت د مرکز فیض آباد اړوند وکیل آباد سیمه کې د بیځایه شویو ښځو لپاره د ځانګړي مارکیټ د بنسټ ډبره کېښودل شوه. په همدې تړاو په جوړو شویو مراسمو کې د دغه ولایت د کډوالو چارو رئیس ویلي چې دغه مارکیټ په 2.5 جریبه ځمکه کې د کډوالو نړیوال سازمان په مالي ملاتړ د 1.5 میلیون ډالر په لګښت جوړیږي چې چارې به یې د 9 میاشتو په موده کې بشپړې شي. محمد یونس جهاد مل وایي چې دغه مارکیټ په 2 پوړونو کې په پاخه او اساسي ډول جوړیږي چې 40 دوکانونه به ولري. لغمان کې دوه روغتیایي پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. په دغه ولایت کې د پی یو ایم آی موسسې په مالي ملاتړ د علیشنګ ولسوالۍ اړوند روغتیایي مرکز کې د قابلګانو لپاره د اوسېدو کور او د برګزیو روغتیایي مرکز ودانۍ د 2,328,250 افغانیو په لګښت ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د دغه پروژو د پرانیستلو پر مهال د یاد ولایت عامې روغتیا رئیس ډاکټر سمیع الله عابد ویلي چې د یادو پروژو په پلي کېدو سره به شاوخوا 15,000 کورنیو ته روغتیایي اسانتیاوې برابرې شي. عابد ویلي چې پر یادو پروژو 2,328,250 افغانۍ لګښت راغلی او پلان لري چې په ټول ولایت کې دې ته ورته روغتیایي مرکزونه فعال کړي. خوست کې یو شمېر وسلې او نظامي توکي نیول شوي دي. د استخباراتو لوی ریاست له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د خوست د استخباراتو ریاست منصوبینو له لورې یو شمېر هغه وسلې او نظامي توکي چې په ناقانونه توګه انتقالېدل نیول شوي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د نیول شوو وسلو او نظامي توکو په تړاو 4 تنه هم نیول شوي دي. خبر پاڼه زیاتوي چې له نیول شوو کسانو دا مهال څېړنې روانې دي. د جګړیزو ګډو زده کړو او قمندانۍ څخه 450 تنه سرتیري فارغ شول. ملي دفاع وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د مرکزي قطعاتو او سیمه ییزو قول اردوګانو 450 تنه سرتیري د جګړیزو ګډو زده کړو قمندانۍ د جګړیزو تامیناتو ښوونځي له 3 میاشتنیو مسلکي زده کړو وروسته فارغ شول. په دې تړاو په جوړو شویو مراسمو کې مسؤلینو له تازه فارغ شوو سرتیرو غوښتي چې د ترلاسه شویو زده کړو څخه د نظام او ولسونو د خدمت لپاره ګټه پورته کړي. فارغو سرتیرو ژمنه کړې چې په هر ډول شرایطو کې به د هیواد او خلکو خدمت کوي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډله نن د متحده عربي اماراتو پر وړاندې 20 ورځې لوبه ترسره کوي. د افغانستان او متحده عربي اماراتو د کرکټ ملي لوبډلې 5 شنبه د 3 20 ورځو سیالیو لومړنۍ لوبه کوي. د افغانستان کرکټ بورډ پرون چهارشنبه دغه لوبلړۍ ته د راشد خان په لوبډل مشرۍ 13 کسیزه لوبډله اعلان کړه. ملي لوبډله به د اماراتو لویدیځې لوبډلې پر وړاندې خپله 2مه او 3مه لوبه د شنبې او 1 شنبې په ورځو کې ترسره کړي. د ملي لوبډلې لوبډل مشر راشد خان ویلي چې متحده عربي اماراتو پر وړاندې نننۍ لوبې ته بشپړ چمتووالی لري. د کرکټ نړیوالې شورا د معلوماتو له مخې د افغانستان او متحده عربي اماراتو د کرکټ لوبډلو له 2018 کال هیڅ 15 ورځې لوبې کړي چې 4 افغانستان ګټلې دي. په میدان وردګو ولایت کې ګڼ شمېر مهمات نیول شوي. ملي دفاع وزارت وایي د میدان وردګو مرکز میدان خار سره پل سیمه کې امنیتي ځواکونو د یو کشفي راپور پر اساس یو اراده ټونس موټر کې ګڼ شمېر مهمات نیولي دي. دفاع وزارت وایي په دغه مهماتو کې 8,500 د درنو وسلو مرمۍ او 4,500 د خفیفه وسلو مرمۍ شامل دي چې له هیواد څخه بهر ته قاچاق کېدي. یاد وزارت وایي په دې تړاو نیول شوی کس د څېړنو لپاره اړوند ارګانونو ته سپارل شوی دی.
اسلامی امارت له افغانستان د شوروي اتحاد د وتلو ورځ ونمانځله. په همدې موخه جوړ شویو مراسمو کې د کابینې غړو دغه ورځ افغانانو لپاره تاریخي او د ویاړ ډکه وبلله، او ټینګار وشو چې د ولس او حکومت ترمنځ دې واټن راکم شي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر بیا ډاډ څرګند کړ چې اسلامي امارت د نړۍ هیوادونو سره غوره سیاسي، اقتصادي او سوداګریزي اړیکې غواړي. اسلامی امارت له افغانستان څخه د شوروي اتحاد د پوځونو وتلو 43 کلین ولمانځه. په دې مناسبت جوړ شو مراسمو کې د کابینې غړو هم ګډون کړی وو. د هیواد استقلالیت پر ساتلو له نړۍ سره تعامل او د حکومت او ولس ترمنځ د واټن پر راکمولو ټینګار وشو. دفاع وزارت سرپرست وویل هیواد لپاره په وروستیو سلو کلونو کې د دریو خپلواکیو اخیستل بس نه کوي او نور باید د نظام ټینګښت لپاره کار وشي. تېرې ناخوالې بیا تکرار نه شي او دغسې هر ځل ازادي اخیستل او هر ځل بیا هغه ازادي د لاسه څخه ورکول، د دې تجربو څخه نور پند واخلو او همدا ازادي چې اخیستی مو دي بس دي، نور باید دا ازادي وساتو. مجاهد له ټولو مخالف اړخونو غوښتل چې د حاکم نظام د تخریب پر ځای دي په ملي یووالي او د نظام پایښت او ټینګښت لپاره کار وکړي، او پر ځای د دې چې د افغانانو ته د بدمرغۍ راوړلو، د جنګونو د راوړلو، د ناامنیو د راوړلو انتظار وکي او دغه د پاره کار وکي، باید د هیواد په بیا رغونه کې، د نظام په استحکام کې، د په نظام کې کچیر نیمګړتیاوي وي د بعضو اصلاحاتو کوشش وکي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر بیانیې وکړه چې له شوروي ترلاسه شوې ازادي په سمه توګه ساتل شوې نه ده، او زیاته کړه چې لاملونه یې د وخت سیاسي ګوندونو ترمنځ ناندرۍ او نفاق و. د جهاد نورسته هیواد تراپات اردو در بدر سو ختم سو، اجناس کباړ سو، حتی تیارې ټانګونه آره سو او بیا لیلام سو. که موږ تاسې دقیق ورته وګورو، دا د بې اتفاقۍ له وجې، دا د ډلپرستۍ او د تنظیمونو له وجې ډېر مبارک جهاد وسو، ډېرې ښې قرباني ورکړل شوې، خو چې وحدت نه و، واحد قیادت نه و، بیا نتیجه دغه سوه. امیر خان متقی پر پخوانیو حاکمانو نیوکه وکړه چې په تیرو شلو کلونو کې د بهرنیو ځواکونو او میلیاردونو ډالرو سربیره هم افغانستان د فساد او نشه یي توکو په ستر مرکز بدل کړ. هغه دنیا چې په میلیاردونو ډالر یې دلته ولګول او یو لوی اشر یې کړی و، موږ ته په میراث شی را پرېښودل، موږ ته د کابل او د ښارو کوڅې له سوالګرو ډکې را پرېښودلې، اوس یې موږ راټولوو او عاشه او عباته ورته حواله کوو. افغانستان یې د نړۍ په سطح د مخدره موادو د تولید اولنی هیواد کو، نن الحمدلله موږ صفر ته راټیټ کړي دي. هغه بیا ځل ټینګار وکړ چې اسلامي امارت د نړۍ د ټولو هیوادونو سره په متقابل احترام ولاړې سیاسي، اقتصادي او سوداګریزي اړیکې غواړي. له دنیا سره مثبتې اړیکې غواړو، اقتصادي اړیکې غواړو، تجارتي اړیکې غواړو، ډیپلوماتیکې اړیکې غواړو. موږ په قطر کې چې له امریکایانو سره مذاکرات کول، په جنګ هم ورسره اخته وو. په همدغه حالت کې همدا ورته وویل چې په نظامي یونیفورم کې دې کس نه سم منلی په افغانستان کې، خو که تجارت لپاره راځي، که دې سیاست لپاره راځي، راسه لکه د نورې دنیا سره چې اړیکې دي، له موږ سره به دې همداسې اړیکې اوس هم هماغه اعلان کوو. د پخوانی شوروي اتحاد لخکرې په 1953 هجري کال کې د جدي میاشتې په 6 پر افغانستان یرغل وکړ چې د مجاهدینو د 9 کاله مبارزې وروسته په 1968 کال د دلوي په 6 په بشپړه توګه له افغانستان ووتل. د دې مبارزې په پایله کې 1 میلیون پورته کسان شهیدان، نږدې 2.5 میلیونه معیوب او معلول، او 5 میلیونه نور کډوالۍ ته اړ شول. بیا هم خرغلی، نن د شمشاد د نړیوال تلویزیون 10 کاله پوره شول چې په دغه برخه کې کار کوي. دا چې شمشاد تلویزیون په دغه 10 کلونو کې څه کړي دي، په ټوله کې 6 کلن مزل د رسنیو سو، او همدارنګه خبریالان له کومو ستونزو او ننګونو سره مخامخ دي، په دغه تړاو د بحث لپاره سره په سټوډیو کې د خبریالانو او رسنیو د ملاتړې ادارې یا نی مسؤول را سره دی، ظریف کریمي. چلو دوی سره به په دغه موضوع باندې بحث ولرو. کریمي صاحب، ستړي مو شي، په خیر راغلی.
سلام حضور شما و بینندگان محترم تلویزیون شمشاد، تشکر از اینکه دعوت کردین به برنامه. ډیره مننه. رازو کریمی صاحب، لدی په پیل کې دا چې نن د شمشاد تلویزیون ولس کال پوره شولو، دغه ولس کال تاسو څنګه ارزوئ؟ شمشاد په دغه ولس کلونو کې د رسنیو لپاره، د بیان د ازادۍ لپاره، د اطلاعاتو د رسونې لپاره څه کړی دي؟ یکی از دستاوردهای دو دهه اخیر جامعه افغانستان، به ویژه جامعه رسانه‌ای و خبرنگاری افغانستان، کثرت‌گرایی رسانه ها بود، حضور رسانه های متنوع از رسانه های چاپی گرفته تا صوتی و تصویری و خبرگزاری ها و آژانس های خبری آنلاین بود که تلویزیون شمشاد هم یکی از جمله معتبرترین رسانه های تصویری هست که در افغانستان نزدیک به یک دهه است فعالیت میکنه و فعالیت از او تانسته در راستای ترویج آزادی بیان، آگاهی دهی عامه، دسترسی به اطلاعات، آموزش و پرورش و همچنین مبارزه با پدیده های همچون فساد و یا در 20 سال گذشته، در 10 سال گذشته یک از جمله دستاوردها بوده و تانسته جایگاه خوبی را داشته باشه و از طرف دیگر یک از جمله رسانه های مستقل و آزاد است که حداقل جامعه افغانستان به ارزش های کار رسانه ای که از آدرس تلویزیون شمشاد پرداخته شده توجه جدی داشتند. ما به عنوان یکی از حامیان رسانه ها در طی دو دهه گذشته شاهد ایجاد رسانه های مختلفی بودیم، اما متاسفانه در تحولات سیاسی که اخیر در کشور اتفاق افتاد نزدیک به نیمی از این رسانه ها نظر به مشکلات اقتصادی، نظر به وضعیت موجود در کشور، نظر به اینکه منابع همکاری ملی و بین المللی با رسانه ها کاهش یافت دیگه با خود نداریم. اما این جای خوشی و خوشبختی هست که تلویزیون شمشاد در حالتی که بحران اقتصادی در دامنگیر رسانه ها شده ادامه فعالیت از او، اطلاع رسانی، خبر رسانی و آگاهی دهی و همچنین در بخش های آموزشی و تفریحی و فرهنگ سازی کار میکنه و ملت افغانستان از منابع رسانه شمشاد به عنوان یک منبع معلوماتی استفاده میکنن. این تانسته دلگرمی برای جامعه افغانستان باشه. کرمی صاحب، که دی یادونه وکړئ په دغه یوه لسیزه چې تاسو یادونه وکړله د شمشاد دا د پوره شوله، نن یوه لس کلن مزل هم پای ته ورسېدلو او دغه ولس کلن مزل کې شمشاد د خبر په رسولو کې، د اطلاعاتو په رسولو کې څومره بې طرفه واقع شوی دی، څومره خلکو باندې دوی اغیز کړی دی، خپل خبرې چې دي هغه، کوم معلومات چې دي هغه خلکو ته رسول دي؟ ما در افغانستان بخوایم از اینجا شروع کنیم که چهار گونه رسانه داشتیم. رسانه های ملی داشتیم یا رسانه ملی بود، رسانه های حکومتی بود، رسانه های حزبی بود و رسانه های خصوصی و مستقل و آزاد. پیشترم یادآور شدم که تلویزیون شمشاد به عنوان یک رسانه مستقل و آزاد در فعالیت اطلاع رسانی، حمایت از آزادی بیان، فرهنگ سازی، آموزش و پرورش، سرگرمی یک رسانه بی‌نظیر بوده و اکنون هم با تحولات سیاسی تانسته استقلالیت خود حفظ بکنه. نه. ما در نزدیک به 8 ساله که ما در سکتور رسانه و به خصوص در نهادهای حامی رسانه ها مصروف کار هستم، هر از گاهی که ما برنامه خبری داشتیم، کنفرانس مطبوعاتی داشتیم یا کدام دعوت رسانه‌ای بوده، از همکارای تلویزیون شمشاد وقتی با ما مراجعه کردن، صحت و سقم کارشان برای ما به عنوان یک رسانه مستقل و آزاد قابل ستایش بوده و همیشه تاکید ما هم همین بوده که باید رسانه‌های خصوصی به عنوان یک رسانه مستقل و آزاد باقی بمانند و بتوانند در فعالیت اطلاع رسانی خود، در فعالیت‌های رسانه‌ای خود جامعه را همیشه با خبر و آگاه بسازند. جای خوشبختی است که تلویزیون شمشاد تنوع برنامه را شاهد هستیم، گونه های برنامه های مختلف شاهد هستیم، خبرهایی که به زبان دری و پشتو نشر میکنن به صورت موثق و بی‌طرف است و منابع خبریشان موثق بوده میشه، توازن در سیستم خبررسانی و اطلاع رسانیشان رعایت شده و خبرنگارای مسلکی و کارکشتر همیشه داشتن با خود، هم در بخش روی صحنه و هم در پشت صحنه و همچنین مدیریت خوبی که تلویزیون شمشاد داشته تونسته
در 10 سال گذشته یک رسانه مثمر و یک رسانه فعال باقی بمانه و این یک الگو هست برای کل جامعه افغانستان، به ویژه جامعه رسانه‌ای و خبر رسانی افغانستان و اطلاع رسانی که میکنه به عنوان یک پایگاه خبر در افغانستان ارزشمند است. بله کریمی صاحب، که دې یادونه وکړي په تیرو شلو کلونو کې رسانه او څومره پرمختګ کړی و، اوس دغه پرمختګ د اوس وخت سره څنګه مقایسه کوي؟ نقش اساسی که در 20 سال گذشته رسانه های افغانستان داشتن، تانستن یک پویایی و باز پروری را در اجتماع با وجود بیارن که این نقش نمیتونیم در جامعه نادیده بگیرین. در بخش اطلاع رسانی و خبر رسانی که همیشه موفق بودن، در بخش های آموزشی و فرهنگسازی هم ما شاهد ازی هستیم که تلویزیون های مختلف، رادیوهای مختلف، رسانه های چاپی و خبرگزاری ها نقش خود تانستن در جامعه خوب به درخشن و به ارمقان بیارن، اما متاسفانه یک قسمت بزرگی از کار رسانه‌ای که در افغانستان به یک چالش مواجه شده همین است که رسانه های افغانستان در دراز مدت نتونستن یک پلان منظم و یک استراتژی منظمی از خود داشته باشند. همین است که ما شاهد فروپاشی قسمت از این رسانه ها در افغانستان هستیم. اگر رسانه ها به عنوان یک منبع معلوماتی و به عنوان یک ارزش اجتماعی و ارزش معنوی که هم حکومت پیشین و هم حکومت فعلی به این رسانه ها همکاری میکرد، نباید این رسانه ها به این وضعیت میرسید و جامعه جهانی، نهادهای حامی رسانه ها باید با همکاری های خود جلو این وضعیت میگرفتن. متاسفانه در این قسمت رسانه ها کمتر تانستن موضوع ارزشمندی خود در جامعه نگاه بکنن و خاطر می بود که ما تعدادی از رسانه ها را از دست دادیم. می خواهیم که در این قسمت یک موارد را اشاره بکنم که اگر هنوزم سر فرصت است، نادهای حامی رسانه ها، حکومت سرپرست، جامعه جهانی و نادهای حامی خبرنگاران و رسانه ها که در سطح بین الملل فعالیت می کنند، حضور فعلی رسانه ها را در افغانستان حمایت بکنند، یک پشتیبان محکم اقتصادی و حقوقی باشند برای رسانه ها، رسانه ها میتونن به می وضعیتی که هستند حفظ بشن و رو به رشد باشن. اگر ادامه چنین وضعیتی که هم بحران اقتصادی بالای رسانه ها هست، هم بحران نبود منابع مالی و حمایت ملی و بین المللی، و هم از طرف دیگر تعداد زیادی از کارمندان رسانه‌ای و خبرنگارای ما که کشور ترک کردن، این وضعیت ادامه پیدا بکنه، ممکن وضعیت رسانه های افغانستان از وضعیتی که فعلا وجود داره بدتر بشه. از طرف دیگر در قسمت کمیت رسانه ها و کیفیت رسانه ها هم ما شاهد از هستیم که تغییرات اساسی آمده. کمیت رسانه ها خب طبعا میبینیم که رسانه ها به پیمانه زیادی مسدود شدن، اما از نظر کیفیت کار رسانه ها ما میبینیم که تنوع تولیدات در رسانه ها کاهش یافته و حتی در رسانه های ما شاهد از این هستیم که تولیدات برنامه های خودشان به صفر تقرب کرده. این دلیل از این است که منابع در داخل رسانه ها وجود نداره. بله کمیسی بندر یادون تاسو کرده لوس پا یوش می رسانه و که هم داگه کمی خبرونی چی مخ که وران دیتلالی ووس آقا تعداد کم شوه یاد خبرونی که چرت هم داسی ووسی در خبرونی ده و رسانه چی مثلا رسانه پا مغا بندی چلی که خبرونی پسر بندی دوی تا یوایت رازی آقا خبرونی بیا بندی گی دل تا رسانه تا سم رزیان پی خیدلشی دغه تا حلار چه خیدلشی؟ منابع اقتصادی رسانه برنامه های تولیدیشان است، برنامه های اعلان تجارتی و اعلانات حمایتی از طرف نهادهای بین المللی به ویژه سازمان ملل متحد، دفتره های یونیسف و یونیمایا هستند، و در کنار از او اعلانات تجارتی که از تجار ملی، از منابع بین المللی و منابع داخلی میگیرن، یا که حکومت برنامه هایی به خاطر اطلاع رسانی یا داره، مخصوصا در بخش های صحی، واکسین و مسائل، یا اگر این منابع قطع بشه طبعا برنامه های تولیدی قطع میشه. وقتی برنامه تولید یک رسانه نداشته باشه، یک نهاد یا یک سازمان یا یک منابع بین المللی حاضر نیست که به یک رسانه که برنامه تولیدی نداشته باشه و حمایت اقتصادی بکنه یا اعلان تجارتی برش بده. خب طبعا این مانع میشه برای ادامه فعالیت رسانه، و راه حل همی است که هم حکومت و هم نادهای بین المللی و هم خود رسانه ها باید در قسمت از این بدیل پیدا بکنن. بدیلی است که باید منابع داخلی ارزیابی بشه، تجار بین المللی و تجار ملی که در افغانستان حضور دارن
با رسانه ها اعلانات تجارتی بدن، برنامه ها را اسپانسر بکنن، برنامه های اقتصادی خودم رایشان شریک بسازن تا رسانه ها از این وضعیت بیرون بشن. از یک وضعیت است که فعلا حالت سردرگمی یا در حالت ابهام قرار دارین. ما میتونیم در دراز مدت به خاطر نبود پروژه های بین المللی از داخل منابع تمویل پیدا بکنیم و رسانه ها را به خودکفایی برسانیم. و از طرف دیگر گونه های برنامه ها در داخل رسانه باید طوری باشه که جامعه افغانستان، مردم افغانستان، همه مردم افغانستان با تفاوت های فرهنگی برنامه ها را جذب بکنند، حاضر باشند که در راستای حمایت از رسانه، اگر حمایت اقتصادی مستقیم کردن نمیتونند، حمایت معنوی بکنند، برنامه های رسانه ها را تعقیب بکنند تا اینکه رسانه بتونه با یک فضای دلگرمی و پشتیبان مردمی حرکت بکنه و ادامه بده. بله کرمی صاحب، تاسو یو شمیر اقتصادی ننګونو ته مو اشاره وکړه. دلته که چیرې رسنۍ دغه اقتصادي ننګونو سره مخامخ دي او شاید لا هم وضعیت تر دې هم خراب شي، دغه وضعیت کې اوس څومره رسنۍ دي چې هغوی خپل فعالیت په ټپه باندې درولې دي، څومره غیر فعاله شوي دي، څومره خبریالان دي چې هغوی بیکاره شوي دي؟ ما در افغانستان در دو دهه گذشته نزدیک به 526 رسانه که رسما ثبت ادارات حکومتی شده، هم اداره اطلاع و وزارت مخابرات و هم اداره وزارت اطلاعات و فرهنگ ثبت شده و یا جواز نشراتی گرفته بودند و هم جواز فرکانسی و فضای طیف فرکانسی یا نزد اداره ما ثبت است. به تعداد 526 رسانه که شامل رسانه های صوتی، تصویری، رسانه های آنلاین، خبرگزاری ها و مطبوعات چاپی که روزنامه و هفته‌نامه ها بود نزد اداره ما ثبت است. اما از یک سال و چند ماه به این طرف ما در هر بخش تلفات زیادی را در از نظر کمیت رسانه ها داشتیم. ما فعلا هیچ مطبوعات چاپی فیزیکی در افغانستان نداریم که فعالیت فیزیکی داشته باشه، کار بکنن، تولیدات داشته باشن، چاپ بشه و برای مردم و مخاطبین توزیع بشه. ممکن بعضی از نشریه های حکومتی باشه، اما رسانه های و مطبوعات چاپی مستقل و آزاد فعلا در افغانستان هیچ حضور فیزیکی ندارن. یعنی یک ضربه بزرگ است که 100% مطبوعات چاپی ما در افغانستان خاموش است. در راستای خبرگزاری ها و رسانه های آنلاین و آژانس های خبری هم همه قسم، ما نزدیک به 30 خبرگزاری و نهاد آنلاین رسانه‌ای داشتیم که متاسفانه با تحولات سیاسی حدود 60% از یا خاموش هستند. ما فعلا کمتر از 15 رسانه خبرگزاری و آنلاین و خبرگزاری های آنلاین و آژانس های خبری را در افغانستان داریم که هم از نظر کمیت و هم از نظر محتوای کاری رسانه به شدت تاثیر خود گذاشته و کاهش یافته و برنامه‌شان چون منابع اقتصادی ندارند و حتی اکثریت این رسانه‌های چاپی و این خبرگزاری‌ها خارج از افغانستان فعالیت خود بردن ادامه میدن. در افغانستان کمتر این رسانه‌ها را حضور از واره شاهد هستیم و نزدیک به 150 رسانه تصویری ما در افغانستان داشتیم، اما از یک سال و چند ماه به این طرف بیشتر از 50% از رسانه‌های تصویری ما خاموش هستند. ما فعلا نزدیک به حول و هوش 70 و چند رسانه تصویری را در افغانستان شاهد هستیم که ادامه میدن، بی باقی خاموش شدن و فعالیت خود ادامه دادن ندانستن و چالش‌های موجود و مشکلات اقتصادی باعث شد که دیگه ادامه ندن و حتی اکثریت کارمندا و مسئولین از این رسانه هم افغانستان ترک کردند و مهاجر هستند در کشورهای همسایه و یا منطقه. و در مجموع ما 305 رادیو در افغانستان داشتیم. از 305 رادیو که ثبت وزارت اداره اطلاع و وزارت اقتصاد وزارت اطلاعات و فرهنگ هست، نزدیک به 48% از یا خاموش هستند. مشکل اقتصادی اولین دلیل است و در کنار از او چالش های موجود و همچنین نبود امکانات تکنیکی و رفتن مسئولین از این رسانه به بیرون و در بی سرنوشتی قرار گرفتن این رسانه باعث شد که دیگه ادامه داده نتونن و اکثریت از این رسانه ها در ولایات هستند که از نظر جایگاه اقتصادی و از نظر وضعیت رسانه ای در اونجا شدیداً تحت مشکل اقتصادی قرار دارن و فعلا از 305 رسانه صوتی تنها 170 یا نزدیک به 170 رسانه صوتی در افغانستان فعال است و 137 رسانه صوتی دیگر در افغانستان خاموش هستند و غیر فعال هستند. دیروز دو روز قبل ما روز جهانی رادیو را تجلیل کردیم.
روز رادیو به عنوان یک روز مهم در تاریخ رسانه‌های افغانستان درج شده بود، اما متاسفانه با تحولات سیاسی اخیر ما شاهد از هستیم که رادیوهای زیادی را در افغانستان از دست دادیم، چون رادیو یکی از جمله اساسی ترین رسانه ها است که به صورت سنتی اطلاع رسانی میکنه و نقش کلاسیک خود هم تانسته در افغانستان هم در جهان حفظ بکنه، و از طرف دیگر رادیو به عنوان یک وسیله که نیاز به منابع اقتصادی قوی برای شنونده ها و مخاطبین خود نداره، با کوچکترین وسیله یا با ابتدایی ترین وسایل میتونیم ما نشرات رادیو را در دوردستا و هم در مرکز افغانستان داشته باشین، اما خلاف تلویزیون که باید ضرورت به دستگاه فرستنده و گیرنده و بخش های مهم تکنولوژیکی باشه نیاز نیست، تنها یک وسیله که یک رادیو ابتدایی باشه میتونه با نور خورشید و یا با بطری های چارچی فعالیت رسانه ها را ما از طریق از او مشاهده گوش بدین و بشنوین. امروز او قسمت بزرگی از رادیو را باقی نداره. کنیسی روز که اطلاعات تر از لسرسی ده خبری الانو پا کم وضعیت کده، آیا اوران دی پا کم دول چه رسانه او کولی شول اغا اطلاعات تر لسرسی ولری او ده وضعیت چنگار زوی تاسی؟ چالش های موجود در کار رسانه‌ای از یک سال و چند ماه به این طرف زیاد شده، همچنین در حکومت پیشین هم ما این چالش ها را داشتیم. دسترسی به اطلاعات یکی از اساسی ترین عناصر کار رسانه‌ای در افغانستان است. خبرنگاران، رسانه ها، نهادهای حامی رسانه ها یا با ابزارهای مانند آزادی بیان، دسترسی به اطلاعات، آگاهی دهی عامه، برگزاری کنفرانس های خبری، سرویس های خبری، اعلامی های مطبوعاتی، کارشان در همه حول همه محور بیشتر ارزیابی میشه توسط رسانه برای جامعه افغانستان. اما متاسفانه با خلای قانونی که وجود داره فعلا در افغانستان، چون ما قانون دسترسی به اطلاعات فعلا نافذ نداریم، خلای مرجع دقیق اطلاع رسانی که کمیسیون دسترسی به اطلاعات بود ملقا شده، و همچنین عدم همکاری ادارات حکومتی به ویژه سخنگویای حکومت با خبرنگارای افغانستان، مشکل دسترسی به اطلاعات در حکومت پیشین و فعلا بسیار به چالش جدی کشیده. ما در یک سال و چند ماهگی سقوط جمهوریت و روی کار آمدن نظام سرپرست در افغانستان قرار داریم، اما دسترسی به اطلاعات به عنوان یک پدیده مهم و اساسی که هم باید ادارات حکومتی به این ارزش قائل بشن و هم رسانه های افغانستان به اون نیاز دارن و هم جامعه افغانستان، فعلا در یک حالت ابهام و بی‌سرنوشتی قرار داره. دسترسی به اطلاعات باعث از این میشه که شفافیت تامین بشه، پاسخگویی ادارات حکومتی را در مقابل مردم افغانستان داشته باشه، و از طرف دیگر یک رابطه نسبتاً قابل اعتماد بین جامعه افغانستان و حکومت افغانستان ایجاد بسازه و باعث از این میشه که یک پل ارتباطی بین ملت و حکومت باشه، تا اینکه ملت افغانستان باورمند به این باشن که حکومت در رأس تمام ابعاد کاری قرار داره و میتونه از تمام موارد اطلاعات برای ملت بده. به طور مثال شهروندان افغانستان مالیه پرداخت میکنن به حکومت، از تجارت خود، از خانه های خود صفایی پرداخت میکنن، از طور مثال از شهرداری میای پیسه جمع آوری میکنه، ادارات مختلف به صورت مستقیم و غیر مستقیم از مردم افغانستان مالیه جمع آوری میکنن. اگر امروز وزارت مالیه به عنوان مثال فرض میکنیم، یا حتی دیگه ادارات، وزارت اقتصاد، وزارت داخله، وزارت دفاع و هر اداره حکومتی به نوبه خود از کارکرد خود، از درآمد خود، از مصرف خود و از فعالیت خود از طریق تریبون رسانه ها برای ملت افغانستان اطلاع رسانی بکنن، یک اعتماد به وجود میاد. من شهروند افغانستان که پیسه کردیت ما 10% از او کت میشه و به بانک اضافه میشه و به حساب حکومت واریز میشه، این در کدام راستا به مصرف میرسه؟ اگر امروز وزارت مالیه، اداره اترا و شرکت های مخابراتی تا یک کنفرانس مطبوعاتی گفته شود که ما اینقدر پیسه را در یک سال جمع‌آوری کردیم و این را در این راستا به مصرف رسانیم، از شما ملت گرفتیم و به حساب معاش کارمندای حکومت و معاش معلمین توزیع شده، یک خاطرجمعی برای ملت ایجاد میشه و باورمند بیستن که سال بعدی سر وقت مالی خود به اداره حکومتی و به حساب بانکی حکومت واریز کنن، این یک فضای اعتمادسازی میشه. دسترسی به اطلاعات به عنوان یک
مانند یک خون که در بدن انسان ضرورت است، به عنوان یک عنصر در کار رسانه‌ای و در اطلاع رسانی ضرورت است که متاسفانه فعلا در افغانستان ادارات حکومتی کمتر هم همکاری میکنند. کمیسیون دسترسی به اطلاعات وجود نداره و در مقابل از او یک ریاست به نام ریاست دسترسی به اطلاعات ایجاد شده، و از طرف دیگر خلای معلوماتی و خلای قانونی که وجود داره است که قانون دسترسی به اطلاعات نافذ نشده. خواستار ازی هستیم که حکومت افغانستان قانون دسترسی به اطلاعات هر چه زودتر با تعدیلاتی که آورده شده نافذ بسازن، توشی بشه و کمیسیون دسترسی به اطلاعات ایجاد بشه، آموزش دسترسی به اطلاعات در ادارات بشه و از روند دسترسی به اطلاعات نظارت بشه، و اگر ادعای و دعوی نسبت به عدم دسترسی به اطلاعات وجود داره، کمیسیون نظارت دسترسی به اطلاعات به عنوان یک نهاد مرتبط بتونه داوری بکنه و موضوع را به عنوان یک دعوای حقوقی رسیدگی بکنه و شکایت برطرف بسازه. دیر مننه کورودان چه بحث تر اغلی دا خبریالانو او رسنیو د ملاتړ ادارې مسول هغلی ظریف کریمی را سره په بحث کې وو. اوس هم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. خبرونو دوام ته خرغلی. هیواد کې د شوروي اتحاد له ماتې 40 کال وروسته افغانان له هم د دغه یرغل بیه پرې کوي. که څه هم افغانانو له خورا ډېرو سرخندونو وروسته شوروي اتحاد مات کړ، خو له هغه وروسته یې د خپلو شخصي ګټو لپاره د جهاد سپېڅلتیا په سمه توګه ونه شوه ساتلی. افغانان سږ کال هم په داسې حال کې دا ورځ نمانځي چې دغه یرغل اغېز لا هم په اقتصادي، ټولنیزو او سیاسي برخو کې محسوسېږي. نن د سلواغش په ګیسمه هیواد څخه د شوروي اتحاد د وتلو ورځ ده. هغه ورځ چې افغانانو له نهه کلن جهاد وروسته نه یوازې دا چې د وخت دغه ستر زبرځواک یې په ګونډو کړ، بلکې د خپل برحقه جهاد په پایله کې د کمونیزم فلسفې ته هم د پای ټکه کیښود چې ورسره شوروي اتحاد هم په ټوټو وویشل شو. پوښتنه دا ده چې افغان ولس له دومره کړاوونو او ستونزو وروسته څه ترلاسه او څه بایللي. عام افغانان په دې باور دي چې د شوروي اتحاد له ولکې د افغانستان ایستل او نسبي خپلواکۍ ته رسېدل هغه څه دي چې افغانان یې د ویاړ په نوم هر کال لمانځي، خو له بل پلوه د میلیونونو افغانانو اغېزمنېدل، د ښوونیز او اقتصادي بنسټونو په بشپړه توګه نړېدل او د یو پوره نسل نالوستې پاتېدل هغه ماتې دي چې افغانان یې تر دې دمه بیه پرې کوي. یک کمکې سکتګي در کار وارد شد و ما به فضل خداوند سه قشونه یا سه ابر قدرت در افغانستان شکست دادیم. نړۍ ته ډارېدل هغه افغانانو په دې تس لاس باندې ماته کړله، دا غټه لاسته راوړنه ده، دا پوسولې دا د موږ تاسو لاسته راوړنه ده، او لاس هم دا وکړل پوسولې چې مثلا څومره لاس ورکړل، ملک تباهي سره مخامخ شو، ملک وران شو، دا دام له لاسه ورکړل مثلا کنه نور د موږ تاسو ملک بیرته پاتې شو. دام له افغان کاریګر دی وای په سپینه ګیره د شپې تر لسو بجو د کابل په واټونو کې رېړې چلوي تر څو خپلې کورنۍ ته یوه مړۍ حلال روزي وګټي. دی وایي هیواد کې د ده په څېر په میلیونونو داسې افغانان په وچ ډاک ژوند کوي چې له شوروي اتحاد سره په جګړه کې د کورنۍ غړي وژل شوي، خو دا مهال د نامعلوم برخلیک او تورې راتلونکي سره مخ دي. بعد از او در فقر گشتگی کس پاکستان برو کس ایران برو بسیار حالت مردم زیاد خراب ده. امی این حالت ما را سکت می کراشیستیم 12 شب 10 شب ما خانه میریم در 50 روپه و 40 روپه فامیلی خورا میشرانیم. کابل کې هم د همدې ورځې په مناسبت یوې غونډې کې ګډونوالو دا ورځ د افغانانو ویاړ ګڼلی چې په خبره د افغانستان جهاد په پایله کې د سیمې هیوادونه د شوروي اتحاد له یرغل خلاص شول. هغه هیوادونه چې روسانو تر خپل کنټرول لاندې راوستلي و هغه هم ځینې خلاص کړل. د روسانو برنامه یوازې د افغانستان د اشغال لپاره نه وه، بلکې هغوی خپل ډېر لوی حدود ټاکلي وه د افغانستان نه نورو هیوادونو ته تلل. هغه هیوادونه چې د دوی په پلان کې و هغه هم پرې نه ښودل چې روسان خپل تسلط لاندې راولي. باور دا دی چې افغانستان کې د شوروي اتحاد له ماتې وروسته کورنیو او ګوندي ستونزو د هیواد بنسټونه ونړول او میلیونونه افغانان یې د بېوزلۍ په ټغر کېنول. هیواد بلې هیڅ ډول جګړې ته جوګه نه دی او اوس وخت دی چې ټول اړخونه یې د پرمختګ او ښېرازۍ لپاره کار وکړي. القاعده شبکې سیف العدل خپل نوی مشر وټاکه. د ملګرو ملتونو متخصصینو امنیت شورا ته په یوه راپور کې ویلي چې کابل کې د الزواهری له وژل کېدو وروسته سیف العدل د القاعده ډلې ځایناستې ټاکل شوې چې له دې وروسته به یې مسؤلیتونه پر مخ وړي. دغه کارپوهانو ویلي العدل په ایران کې دی او دا چې طالبان د الزواهری د وژل کېدو په اړه اندېښنه لري، نو ځکه دغه ډله د خپل نوي مشر اعلان په خپله نه کوي. اسلامي امارت بیا تر دې دمه د دې راپور په تړاو څه نه دی ویلي.
القاعده له کڅه هم تر دې مړه د خپل بخواني مشاري منا ظاهري مړینه او نه هم د هغه د ځایناستي ټاکل کېدل تایید کړي. خو د ملګرو ملتونو متخصصینو امنیت شورا ته په راپور کې ویلي چې دغه ډلې د ځان لپاره نوی مشر ټاکلی. متخصصینو دغه مشر نوم سیف العدل یاد کړی او ویلي دي چې د همګړۍ په ایران کې دی. د ملګرو ملتونو غړو هیوادونو غالب ګمان دا دی چې د القاعده شبکې اوسنی مشر سیف العدل دی او دل ظواهري ځایناستې ټاکل شوی. العدل د اوس لپاره دغه شبکې د دوام استازیتوب کوي. امریکا که څه هم ادعا کړی چې امن ظاهري د تیر کال جولای میاشت کې کابل کې په یوه هوایي برید کې وژلی، خو اسلامي امارات یې تر اوسه مړینه نه ده تایید کړې. د ملګرو ملتونو متخصصینو په دې راپور کې ویل شوي القاعده د اسلامي امارات د اندېښنو له امله نوې ټاکنه نه ده اعلان کړې. د القاعده شبکې د خپل نوي مشر اعلان د افغان طالبانو د اندېښنو په اړه د حساسیت له امله نشي کولی، ځکه هغوی د پخواني مشر الظواهري مړینه کابل کې نه مني او دا چې اوس عدل ایران کې دی هر څه یې پټ ساتلی دي. د ملګرو ملتونو متخصصینو دا هم ویلي چې سیمه کې د داعش او القاعدې د پراخېدو له امله یې غړې هیوادونه له ستر ګواښ سره مخ دي او د دغه ډلو لپاره د مشرانو وژل کېدل او بدلول عادي شوي دي. اسلامي امارات د راپور ته کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو له وړاندې دا ډول راپورونه تشې پلمې یادې کړې او ډاډې ورکړی چې د داعش په ګډون ټولې ترهګرې ډلې ځپل شوې او هېڅ کوم هیواد ته به له افغانستانه ګواښ پېښ نه شي. د اسلامي امارات هغه اندېښنې ناسمې وبللې چې د تاجکستان پولې ته څیرمه د افغانستان په خاوره کې زرګونه داعش جنګیالي موجود دي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی دې اندېښنو ته ځواب کې ویلي چې اسلامي امارات ته وسلوالو ډلو ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان په خاوره کې پټ شي. هغه وویل که داعش هر چیرته سر راپورته کړي دوی یې ځپي. په ورته وخت کې واشنګټن داعش د امریکا او اسلامي امارات ګډ دښمن بللی او زیاته کړې ده چې پر ضد یې ګډه همکاري د راتلونکو اړیکو د ټینګښت لپاره مهمه ده. د روسیې په مشرۍ د ګډ امنیتي تړون سازمان په یوه اعلامیه کې اندېښنه ښودلې چې په افغانستان کې د داعش جنګیالیو شمیر له 6000 واوښتی دی. په اعلامیه کې د دغه تړون د سازمان د ګډ ځواکونو د لوی درستیز له خولې ویل شوي چې د تاجکستان پولې ته څیرمه د افغانستان په ځینو شمالي ولایتونو کې تر 4000 داعش جنګیالي ځای پر ځای شوي دي چې د اندېښنې وړ دي. د داعش ډلې افغانۍ څانګې یا خراسان ولایت د غړو شمیر نږدې 6500 ته لوړ شوی چې له دې ډلې تر 4000 وسلوالې د تاجکستان سویلي پولې ته څیرمه د بدخشان، کندوز او تخار په ولایتونو کې ځای پر ځای دي. خو اسلامي امارت بیا په افغانستان کې د زرګونو داعش وسلوالو شمیر ردوي. بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی وایي له داعش سره په مبارزه کې زیات جدي دي او که د داعش یو غړی هم سر راپورته کړي نو ځپل کیږي. متقی یو ځل بیا ډاډ ورکړ چې له افغانستانه به هیڅ هیواد ته ګواښ پیښ نه شي. زموږ شمالي ګاونډیانو کې امنیتي غونډه شوې او اعلان یې کړی چې د افغانستان په شمال کې په زرګونو داعشان ناغونډ شوي دي او دا موږ ته خطر ده. موږ دوی ته دا خبره واضح کوو چې په افغانستان کې که یو داعشین چېرته سر پورته کړي هغه به په سر وهل کیږي لکه موږ تاسې وینو. څه معنا داسې بزرګونو کسان به یو ځای دیروي او څوک ویویني نه څوک به پرې خبر نه وي. هر څوک کولای سي سي وګوري راسي ویویني نو موږ سره دې کینی مفاهمه ورسره کوو مذاکره ورسره کوو ولې تورونه دې څوک نه لګوي. دا در بدره بیچاره څلور لسیزو جنګ ځپلی ملت څوک نور نه بدناموي نه دې تهدیدوي. د افغانستان هیچا ته خطر نشته. کارپوهان بیا وایي روسیه که په افغانستان کې له داعش اندېښنه لري نو له اسلامي امارت سره دې خبرې پیل کړي او داسې ستراتیژیک تړون دې ورسره لاسلیک کړي چې له مخې د ګډ امنیتي تړون سازمان غړي هیوادونه افغانستان په رسمیت وپیژني. که روسانو د داعش په هکله تشویش لري، غوره لاره دا دی چې د افغانستان د اسلامي امارت سره د خبرو اترو او د مذاکراتو لړۍ ته ادامه ورکړي او پر داسې یو ستراتیژیک تړون په توافق ورسیږي چې د هغه له مخه د افغانستان اوسنی نظام په رسمیت وپیژندل شي. غوره لارې همدا دي. د ګډ امنیتي تړون سازمان له دغو څرګندونو وروسته اسلامي امارت په خپلو کې پلا یووالي ټینګار کوي چې په وینا یې هیڅ هیواد هم یو موټی افغانستان نشي زغملی. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي له نړۍ سره تعامل ته چمتو دي او ورسره هر ډول مثبتې اړیکې غواړي. د څلور څلوېښت کاله وروسته په لومړي ځل په ټول افغانستان کې یو ګز مځکه داسې نشته چې په هغه د مخالفین حکمراني ولري. دا متحد افغانستان خو څوک نشي زغملی. لهذا ما او تا باید یو بل ته داسې لاسونه سره ورکړو، خپل وطن به ساتو
له دنیا سره مثبت اړیکې غواړو، اقتصادي اړیکې غواړو، تجارتی اړیکې غواړو، ډیپلوماټیک اړیکې غواړو. په ورته مهال د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیزاد ویلي چې داعش د کابل او واشنگتن ګډ دښمن دی. خلیزاد په خپل ټویټر پاڼې لیکلي چې د داعش پر ضد ګډه همکاري په راتلونکي کې د اړیکو د ټینګښت یوه مهمه برخه ده او د دوحې تړون د هوکړې د تطبیق لپاره غوره لار هم ده. داعش د طالبانو او د نړیوالې ټولنې ګډ دښمن دی. د داعش پر ضد همکاري په راتلونکي کې د اړیکو یوه مهمه برخه جوړېدای شي. په شته امکاناتو کې د دوحې د توافق لیق بشپړ تطبیق د پرمختللو لپاره تر ټولو غوره لار دا ده. دا د افغانانو او نړیوالې ټولنې د اندېښنو ټولو موضوعاتو ته ځواب وایي. له دې وړاندې د سیمې او ګڼو لویدیځو هیوادونو هم اندېښنه ښودلې وه چې په افغانستان کې د داعش لمن په پراخېدو ده، خو اسلامي امارت بیا په دغه برخه کې زیات جدي دی. وړمه شپه یې هم د کابل ښار د اتمې حوزې په مربوطاتو کې د داعش ډلې پر څو نفري ګروپ عملیات وکړل او له منځه یې وړ. افغانی سری میاشتې ټولنې سره لا هم د زړه سوري په ناروغۍ اخته 11000 ماشومان بستر دي. دغه ټولنه وایي وروستیو 14 کلونو کې د یاد 2000 ماشومانو درملنه کړې، خو هیواد کې شمیر لا هم په زیاتېدو دی. روغتیا پالان نو ویره ښیي که د امیدوارۍ پر مهال د خپل سرو درملو خوړل او نسبتي ودونه ونه درول شي، د زړه په سوري د اخته ماشومانو شمیر له دې هم زیاتېدلی شي. افغانی سری میاشتې ټولنې که څه هم د 2008 کال راهیسې د زړه په سوري د اخته 2500 ماشومانو درملنه کړې، خو زیاتوي چې لا هم ورسره دا ډول 11000 ماشومان بستر دي. یاد ټولنه وایي په خپل لګښت د هیواد دننه او بهر د یادو ناروغانو درملنه کړې او دا لړۍ لا هم روانه ده. سره میاشت له 2008 کال څخه را په دې خوا د سوري زړه په ناروغۍ د اخته ماشومانو درملنه کوي چې تر اوسه پورې افغانی سری میاشتې شاوخوا 2500 ماشومان تداوی کړي دي. په دوی کې 2323 ماشومان هند ته د تداوی لپاره وړل شوي دي چې بیرته هیواد ته روغ راګرځېدلي. همدا ډول 250 نورې چین ته لیږل شوي دي، 9 تنه نورې بیا پاکستان ته لیږل شوي. دا مهال له افغاني سرې میاشتې سره شاوخوا 11000 نور د سوري زړه په ناروغۍ اخته ماشومان ثبت دي. روغتیا پالان په دې ناروغۍ د اخته ماشومانو په شمیر کې د زیاتوالي لاملونه د کورنیو له لورې د عامه پوهاوي نشتون، د امیدوارۍ پر مهال د امیدوارو میرمنو لخوا د خپل سرو درملو کارول او نسبتي ودونه یادوي. په لویانو کې بیا د زړه د ناروغۍ د اخته کېدو لاملونه د وینې لوړ فشار، د نشه یي توکو او د غوړیو ډیر استعمال یادوي. د زړه ناروغۍ خو اول مختلف ارقام لري او مختلف ډولونه لري. یو ولادي افادي یا کنجینټل هارت ډیزیز چې ورته ویل کېږي، دا معمولا ولادي نقیصې دي چې دا په نوي زیږیدلو ماشومانو کې پیدا کیږي، چې علتونه ډیر مختلف لري او ډیر عمده علتونه خپله حاملګۍ وخت کې مور بعضې د غلطو دواګانو استفاده ده چې حاملګۍ وخت کې اجازه نه لري او دوی استفاده کوي، او بعضې نور تکلیفونه یا امراض دي چې سبب د دغې قلبي آفاتو کیږي، او د دې ترڅنګ بعضې خپلوي یعنی نږدې خلک خپلوانو په منځ کې واده کول چې دا هم یو د ولادي آفاتو سبب کیدی. په دې حق بیا روغتیا وزارت وایي د سوري زړه ناروغانو د درملنې لپاره د مجهز روغتون د جوړولو په هڅه کې دي. د افغاني سوري میاشت لورې چې کوم 11000 د سوري زړه ناروغان رجستر دي، تقریبا په تېر یو کال کې هم د 600 په شخوا کې عملیتونه ترسره شوي دي. د عامې روغتیا وزارت په دغه برخه کې د کابل په صحت طفل روغتون کې یو خاص مرکز اوس د دې لپاره جوړ کړی دی چې د سوري زړه ناروغانو د هغې تر څنګه د هغه اطفالو چې هغه د زړه مشکل ولري د هغوی لپاره په تداوی پکې ترسره کیږي. زموږ هدف دا ده چې په تېرو 20 کالو کې په کومه برخه باندې کار نه ده شوی، په دغه خاصو برخو باندې به انشاءالله کار کیږي. د دې لپاره به خاص مجهز سینټرونه جوړېږي، انشاءالله زموږ په لانګ ټرم پلانس کې دي او انشاءالله جوړېږي. د زړه په ناروغۍ د اخته کسانو کورنۍ بیا په هیواد کې د دولتي خصوصي خدماتو څخه خوښ دي، خو په یاده برخه کې د داسې خدماتو غوښتنه کوي چې ناروغان په بشپړه توګه د هیواد دننه تداوي شي. فشار جګ سوا ده، هغه نن بیرته راوسه پرون نه ده 12:30 بجې ولې زه کور کې وم سه ما وراره راغی کنه هغه ویلې سیاره ورورم مطلب زوبل ده سه ورغلم ټولم سه ریګېده انشاءالله خصه مسی سویل پوسو کنه او مطلب خطر راځي. افغانی سری میاشتې ټولنې د زړه په سوري د اخته ناروغانو درملنه د هیواد دننه هند، پاکستان او چین کې کوي. دا ټولنه وایي تېرو شپږو میاشتو کې د 689 ناروغانو درملنه په هیواد کې کړې ده.
په ټولنیزو رسنیو کې ناسم خبرونه د عامو خلکو پر ذهن بد اغیز کوي. افغانستان کې دا ډول بی باور خبرونه یا فیک نیوز له کره خبرونو ژر لاس په لاس کیږي چې ارواپوهان یې په ذهن وروا بې اغیزې نه بولي. د یوې پیښې په اړه د موثق او کره معلوماتو د ترلاسه کولو وروسته د باور خبره کیږي چې اوریدونکي او لیدونکي باید کره والي کې له دقته کار واخلي. فیک نیوز یا د دروغ خبره هغه چې د نورو خبرونو وړاندې خلکو ته رسیږي، دا ډول خبر یا معلومات د انسانانو په فکر اغیزه او تاثیرات لري. مهمه ده چې دا ډول خبرونو د ثابتولو او د کرول لپاره او د دوی باندې د باور لپاره پلټنه وشي. ارواپوهان د دروغ خبرونو او معلوماتو اغیزې په ذهن او روان ناوړه بولي. وایي چې د دروغ معلومات ډیر کله انسان د ژوند په ځینو پریکړو کې ناکاموي او دا لړۍ بیا ټولنیزې ستونزې زیاتوي. په ټوله کې شای افغانی یا پروپاګاندا خبرول دا په ټولنه کې اجتماعي فوبیا یا ټولنیز اضطراب چې موږ ورته ویلی شو دا رامنځته کولی شي. یعنی ما ټولنیز اضطراب او فوبیا نه منظور دا د اجتماعي ویره. په ټولنیزو رسنیو کې د دروغو خبرونو د خبرولو لپاره د مختلفو ډلو او خلکو له لوري پاڼې جوړې شوې. د ټولنیزو رسنیو کارونکي وایي چې دې چارې د ناسمو او موثقو خبرونو ترمنځ تفکیک ستونزمن کړی او ډیر کله دوی د رښتونو خبرونو مخکې په دروغو خبرونو باور کولو ته لیواله شي. در 24 ساعت و 24 ساعت ما در فیسبوک از فیسبوک استفاده میکنیم. خبرهای بسیار زیاد در اینجا مثلا با نام تلویزیون پخش میشه که بسیار تاثیرات منفی بر روی روان و مردم میگذارن. عموما یو ساعت ز فیسبوک روزانه استفاده کما او متاسفانه چې فیسبوک منګه د ډیر د جعلی او دروغ خبرونو سره مخ کیږو، لکه وای فلانی ځای کې زلزله کیږي او یا مثلا انفجار کیږي یا یو نامنی خبر یا راپور ورکوي. پښتنه دا ده چې د دروغ خبرونو د خبرولو په دې ګرم بازار کې څارونکي او تعقیبونکي باید څه وکړي. خبریال او راپور دوه جلا سپارښتنې لري. هغه منابع یا هغه سرچینې چې هغه خلکو ته د باور وړ نه دي، په هغو باندې خلک باور ونه کړي، خلک له هغو سرچینو څخه استفاده وکړي چې هغه موثقې دي او ټولو ته د باور وړ دي. ټولنې عام وګړي دي باید هر ډول خبرونو ته د کروالي په سترګه ونه ګوري، صحیحوالي په سترګه ونه ګوري، تر څو چې منبع دقیقه نه وي، د هر چا د خولې نه د خبرو وتلو باندې د هیڅ باور نه کوي. په ټوله کې په افغانستان کې په ټولنیزو رسنیو کې ډیره داسې پاڼې شته او داسې څوک شته چې هغوی غلط معلومات نشروي. د دا ډول معلوماتو د کروالي لپاره او یا د دې په دا ډول معلوماتو د باور د نه باور ویل کیږي. خو که غواړئ د موثقو خبرونو او د خپل فکر هغه خبرونه چې تاسو پرې باور کولی شئ، وړاندوینه همدا کیږي چې باید هغه چې موثقې سرچینې دي، هغه چې د خبر د رسونې لپاره موثق سرچینې بلل کیږي، د هغوی څارنه وکړي تر څو له هغوی دقیق او کره معلومات ترلاسه کړي. په هرات کې سلواغی شپږویشتمه یې له افغانستان څخه د شوروي پوځیانو د وتلو ورځ ونمانځل شوه. په همدې تړاو په جوړه شوې غونډه کې د هرات سیمه ییزو چارواکو، پخوانیو مجاهدینو او عامو خلکو ګډون کړی و. د هرات سیمه ییز مسؤلین وایي دا ورځ د ټولو افغانانو لپاره د ویاړ ورځ ده او باید په ځانګړو مراسمو ونمانځل شي. د دالوی شپږویشتمه د شوروي ځواکونو د وتلو د څلور دیرشمې کلیزې سره برابره ده. دغه ځانګړې ورځ په هرات ولایت کې د یوې غونډې په ترڅ کې ولمانځل شوه چې پکې د هرات سیمه ییزو مسؤلینو، د هغه وخت مجاهدینو او ګڼو عامو خلکو ګډون کړی و. د هرات سیمه ییز مسؤلین وایي دا ورځ ټولو افغانانو ته د ویاړ ورځ ده او باید په ځانګړو مراسمو ولمانځل شي. دا زموږ د افتخار ورځ ده او زموږ لوی کښنۍ نر او ښځه په دې ورځ باندې افتخار لري چې موږ د هغه زمانې غټ قدرت او د هغه زمانې امپراتور، هغه وحشي واک د شوروي ایالات متحده شوروي چې موږ شکست ورکړي او په دې ورځ کې ووتل، زموږ پلرو، زموږ نیکګان. په دغه غونډه کې د شوروي د وخت مجاهدینو ویلي هغه ستونزې چې په اوسني وخت کې ورسره افغانان مخ دي، د شوروي د وخت میراث دی. دوی وایي له شته ستونزو څخه د وتلو لپاره باید ټول افغانان یو شي او د خپل هیواد لپاره ګډ کار وکړي. امروز هم که ما یه درد در که میکشیم، مشکلات اقتصادی رو میبینیم، ویرانیار میبینیم، خانه خرابیار میبینیم، یتیما و زنای بیور که میبینیم، این هم همون تاثیر تجاوز ارتش سرخ و شروعی به افغانستان. رای وعدت اینه که باید با همدیگر توافق داشته باشن، تفاهم داشته باشن، دیدگاه مشترک داشته باشن، نظریات مشترک داشته باشن،
در رابطه با نظام اسلامی که تعیین کنید سرنوشت اینا هست، توافق نظر، وحدت نظر و اتحاد نظر داشته باشند. په غونډه کې د هرات والی ویلي چې نه یوازې شوروي بلکې له ټولو قوتونو او امکاناتو سره امریکا هم د افغانانو له لورې ماته شوه. هیچ کشور در دنیا وجود نداره که به امرای امریکایی‌ها کمک نکرده باشه و امروز به پیش ما در میز مذاکره چشمای او افتاده نباشه. اگر مرد است به امرای ما روبرو بشینه که ما بگوییم که در فلان تاریخ تو به امریکایی‌ها چه کمک کردی، هیچ دروغ میگه کسانی که در رسانه، هیچ ملتی نیست که در با امریکا همکاری نکرده باشه. هر چی که میتوانستند کردند، ولیکن یک درس ملت افغانستان برای دنیا داد که افغانستان قابل تسخیر نیست، افغانستان جای قدرت نمایی نیست. تا اسلام جار په خبره، هیچ زبرځواک افغانستان نشی ماتولای او هر څوک چې افغانستان د ماتولو کوخخ وکړي خپل به مات شي. به سر افغان ها هیچ حکم دیگر نمیچله بجز حکم رب افغان ها، دیگه هیچ حکم پدر کسی نمیچله بجز حکم خدای تعالی در این سرزمین. په 1950 کال کې څه باندې 3000 شوروي عسکرو پر افغانستان یرغل وکړ. خلنن څخه څلور درش کال وړاندې د 1960 کال د سلواغ یادل میاشت په شپږویشتمه نیټه د افغانانو له لورې مات او له افغانستان څخه وشړل شول. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. خبرنامه همدومره و له ملتیا و مننه پاتې ورځ مو نیکمرغه.